بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد نعیم خان دی. زه ډایرکټر یم په پاپولیشن ویلفیر ډپارټمنټ بلوچستان کې. نو دا پاپولیشن ویلفیر پروګرام چې دی دا ویسې داسې د فلاو د ترقیو د خوشحالي پروګرام دی. دا د خاندان د خوشحالي پروګرام دی، خاندان د ترقی پروګرام دی، خاندان د مضبوطی پروګرام دی. د دې مطلب دا دی چې که څوک خپل بچان پلان کې خپل خاندان پلان کې نه چې مطلب څنګه دوی ښه تربیت کوي، ښه تعلیم کوي، ښه تعلیم ورکوي، سي خپل بچان ته خپل کوچنیانو ته د هغو د صحت خیال ساتی، نو دغه پروګرام د هغو دپاره دی چې دوی خپل فیملي چې د پلان کوي او هغه مطابق خپل فیملی ته ترقی ورکوي. نو د دا باره کې په ملک کې په هر ځای کې دوی د فاتر شته ډاکټرز کار کوي، ګاینکولوجست کار کوي، د ښځو ډاکټران، د ښځو ټیکنیکل خل ډېر کار کوي د زنانو دپاره نه. نو دا ډېر مفید پروګرام دی. دا ته یو وره وګوري، ورسره کښېني، دوی سره رابطه وکړي، دوی سینټرانس دلته چې دوی خلک ګرځي دغه دا کې د کوم چې هیلپ لاین دی په واټساپ کې دی یا په فیسبوک کې دی نه، دوی دوی په دې باندې غور وکړي او د دې کوم چې مقاصد دي د هغو سره تعاون وکړي او انشاءالله دا به ډېر فایده مند وي او دا غیر اسلامي پروګرام هم نه دی. نو دغه زما پیغام دی د ګورو دپاره. ستاسو شکریه ادا کوم.